بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زیم ساس ورور ازیال ملاکان ازیال فروٹ فارم اشاکیس خاکور ضلع ملاکان والا مونگ دا آزاد نیوز یو نړۍ مننه کوو. تشکر دا غوی ډیره شکریہ ادا کوو چې هغوی پدې موجوده مصروفیاتو باوجود هم زمون فروٹ فارم ته خپل قیمتی وخت راو بخو. زمون سره په ازیال فروٹ فارم کې شلتالو، الوچے، خوبانے، بادام، چیری، سٹابری، کیلا، آم او ددغ سرا سرا زنگ سرا فڑاؤ، پیکان غز پغوزان کی ہوا تا قسمہ، پا الوچو کی شپگا تا قسمہ، پا خوبانوں کی سرو پنجا قسمہ، ددغ نے علاوہ زنگ سرا بہر ملکی بوٹی ہم شری رازے او زنگ سرو سے چتا ستا داغی ویزٹوکو. شاتوت تے چے سور شاتوت تم پر کیوی او دیکھے سپین شاتوت تم بھی دیر فیرہ من بھی اور دے فیرہ دا بھی چے سورے ہم ورکوی میوہ ہم دا او داغین علاوہ خشاک ہم ورکوی داغین علاوہ موسرا دا دا غز بوٹی دے پا غز کے در سلور قسم دی یو قسم پیکان غز دے یو قسم سادہ دا دیر اسوات والا غز دے او داغین علاوہ موسرا دا شلتالو دے دا ارلی گرین دے دا پمئی کے رل سی مونگ پختانے دیتا آڑے شلتالو وائی دا دغین علاوہ زمو سر دا دا غرون وائی کے چکم بوٹی کامیابی دی دا مو سر دغ بوٹی دی چی دیتا مونگ رانزر وائیو او دا دی سر ہو با ہو براغ بل بوٹی چی دی کم چی دا دا والے بوٹی دی دی بوٹی تا مونگا نختر وائیو نو زمو سر نختر ہمشتا رانزر ہمشتا دین علاوہ زم سرا پڑاو بوٹی دے دا پڑاو دا لگر چی دا دیر نایاب دے دا نوی پا سواد کے دا دی میوہ ہم دے روی آو دا غین علاوہ دا دی ونم خود دے رازی بیا زم سرا دا دا منی بوٹی دے این آمان دا الحمدللہ این آمان پا دی علاقے کی کامیاب دا بیا زم سرا دا زم سرا دا خوبانے بوٹی دے دا سپین خوبانے را او آخو اچکم بوٹی دے دا زم سرا زیڑا خوبانے را داغین علاوہ زم سرا دا دا چیری بوٹی دی چیری پا پاکستان کی کامیاب دا اور داغین علاوہ داغی سرا سرا مو سرا دلتا دا نشپاتے بوٹی ہم مشتا دا مو سرا دا دا پاپی تو بوٹی دی ماشاءاللہ خواہ کھولے پاپی دی دی تو چلو کہ جمعی دے دا پا اوڑی کی پخی گی اور داغین علاوہ مو سرا دا سیدی سیدی دا لیمن چې کوم دی دا سیډ دی لیمن دی سانګړ ورته وي په دې کې زړې نه وي دا غن علاوه موږ سره دا بیا دا ګلابونه مختلف بوټي دي دا شاندا نیمبواني په دې بوټي کې غملې کې وی او کړی دي دا زموږ سره دا لیمن بوټي دي دا بیا زموږ سره مارټر ریډ بلډ مارټر دا د کینوانو بوټي دي او دا د ګلګل بوټي دي ګلګل هم دلته کامیاب دي دا زم سرا دا گلگل بوٹی دے او دا گلگل بوٹی کامیاب دے او دا دے میں وم خود بھی گٹ ہوئی نو با دیر سا دا بائیں دا ہم زم سرا کتا دینا امون زم سرا پا گٹو بے بولی دے شتا او دا غین ایو پا گٹو ڈرمانو کے ہم زم سرا شتا پا دا پا دے ڈرم کے ہم دا میں وم ورکے بھی دا گراف کے دا جی زم سرا دا ام ویرائٹی دا پدې کې کتاب ستاسو په سکرین باندې راځي نو دلته موږ دا پیون لګولې دي دلته دا لګولې دي بیا دا پیون دي او دا پیونونه دي پدې یو ام کې مونږه 15 شپږ ورټې راوستې دي او په سیزن کې یو څنګه لنګړا کوي بل چونڅه کوي بل مختلف کوي شپږ قسمه امونه دي کې مونږه درا پین کړې د شپږ باندې کامیابی
په یو ام کې چې څونه ورایټي دي په درځنونو ورایټي په یو ام کې کامیابی کی خاجي زم سره ورایټي دا موږ ورته ملاکان روز امرود وای د دې امرود صدا بهار می اوړي جمع په دې کې دانی وی دانه عام سایز کی وی او خپل والی ډیر زیات په مارکیټ کې دی او مان ډیر زیات دی زه کوم راڅ په دې سره ستا باندې را کړی دی دا دغه نه علاوه مو سره دا دا انګور بوټي دا څو تم د وسپنې دا پیدا لري کړی دی په دې انګور کې زموږ سره مختلف ریټې دي لکه موږ سره سلطانیه دا بهر ملک یوکرین ویریټیان را سره دي دونګلزدانی دا او سلطانیه جوپیټر دی دغه نه علاوه زموږ سره بلیک میجک دی ویټرو دا شوګر دا بارل دا انګورو تقریبا پینزل شپار سویټې ویریټې ان شاء الله زموږ سره موجود دي او مانو په ډیرو دوایانو کې هم پکاریږي مرضونو دپاره علاج دپاره دا دې پانی خلک استعمالي پچو کې او د هغې نه علاوه د دې چې کومه میوه ده مانو تور رنګ کې چې وي ګور ګورې بچه دغه هم کامیابه ده سره کیله ده دا کیله په ونه کې پخیږي او اوس یې رنګ زیات کړی دی نو انشاءالله ورځي چې دا کیله ډیره نایاب ده بل چا سره انشاءالله ورځي چې نشته دی د دې کیلې خاصیت دا دی چې د دې دغه ډیر غټیږي سایز یې غټ وي او په ونه کې پخیږي دا بوتل کته اوس ته په نظر راځي دلته په دې کې مو مالوچ ور کړی دی دې کې کیمیکل لګېدلې دي او د دې کیمیکل په وجه باندې یو خوشبو راځي او دا د لمچ راځي کله چې میوه زمون په خیبر پختونخوا کې پاکستان کې ګرمي د 38 درجه سانتی ګریډ نه اوچته شي ډېر شي نو بیا فروټ فلای حمله کوي کم چې ورته مونږ مچ وایو په میوه لټکوري بې بې چینجي کی دا هغه د پاره مونږ دا بوتل کې دا راغلی چولیو دا ماشاءالله دا ډېر زیات مچان ورته راغلي کپ تاسو په سکرین راځي دا یو پکې وسوم ژوند دی نو د دې د پاره دا خطرې غره چې د میوه بوټي سره تاسو شو وخت لري نو تاسو دا مالوچ پکې کیمیکل ولګوي چې دا کیمیکل په وجه باندې دا مچ مړکیږي ملګرو زموږ په ازیال فوډ فارم په بورډ باندې په ویزیټ کارت باندې مونږ لیکلي دي چې اب ایک فلدار درخت سے درجن 12 قسم کې مختلف فل لینا خواب نہیں حقیقت او بھی ازیال فوڈ فارم اشک اس کا کوٹ ضلع ملاکر سے نو دا زموږ هغه بوټي دي چې بوټي یو وی او په دې کې مونږ مختلف گرافټین کړی دي کدا تاسو په ناراضی نو دا د بادام بوټي دي پروس کړم کړی او سیدا دي ګلونه کړی دي دا د الوچې مونږ چورتا کجور الوچې وی دا د هغه کجور الوچې گرافټین دی دلته کامیاب دی دا بکی بیا د بیوټي الوچې دی دا د بلیک امبر الوچې دا او دغه بکی د شلتالو گرافټین دی او دغه بکی دا بکی بیا دا فروډاکن شلتالو دی دغه شان زموږ سره په دې بوټي کې څو دغه قسم ورایټي دي تاسو بوټي سپین دا د خوبانه بوټي دی دا بکی بدل الو چې دا بدل دا برل په دې یو بوټي کې مونږه سوارلس قلمونه راوستي دي ګرافن کامیاب دی دا یو پکې دا بادام دی او بادام ماشاءالله ګلون ته ځان جوړ کړی دی سکرین باندې به تاسو ښکاری نو الحمدلله دا په پاکستان کې په اول ځل باندې ازیال فوډ فارم اشکه اسخاکوټ یونین کونسل کوپر علاقه اسخاکوټ تحصیل درګۍ ضلع ملاکن خیبر پختونخوا متعارف کړی دی او مونږ میکس فروټ فودا نومونه ورکړی دی چرته چې تاسو ته د بوټو ضرورت راځي الحمدلله زموږ سره ماهر کاریګر دي هغوی باغونه هم لګوي او د باغونو د بوټو لګولو لپاره زموږ سره جدید اوزار دي نوي اوزار دي چې هغه کډه مډه په خپله کنستري کوي زموږ د رابطې نمبر ځان سره یاد ساتئ 03443-310-2186 دویم نمبر دی 03169-68-010 زه خپل رور ازیال ملکن ازیال فوډ فارم اشکه اسخاکوټ لور کی اجازت په لوی الله مسپارم